بځو ما دوستانو نن زمونږ د چان موجوده د سړک په منځ کې موټر ودرول ها لار کم ځای کې دا سړک کم ځای کې کم ځای کې سورلی جګه کې کم ځای کې کته کې روپۍ پیدا کې موټر واخلي رښتیا واخلي زنده باد او هغه قانون څه پیژني او بی قانوني څه پیژني او دلته خپل وطن ته راځي بیا چې قانون نه بیا قانون نه څه نه صحیح شهري ته دريږي او شهري کې مثال ګوشه نه دريږي نه دريږي او تاسو سرک په مینس کې ودرا زه خو سوال لیوړه مزه خدمت کوم وخه جاي بيغام سوالي جيجي بغا جاي وخه سرکبا لا وخه بيب وانا دا چې چکه په شوره غونټ کې لګي اي چې سړک په مینس کې بریکونه نيسي نو یو څه خو نه ما د زن ډریور ټول سړک په سر باندې سوالې جګوي ګوره دا جن ډریوران چې دا په ټرافیک قانون نه ور معلوم ها یا به بې پروايي کوي ګوره ځکه خو دې سړک په مینس کې بریکونه نيسي نو د سړک په سر چې ونه دروي نو چیرته ودروي تم داسې خبرې کوي ګوره فلاتونه دې سړک په مینس کې موټر ودرول لار بندې ها دغه دې نورو موټرو تګ راتګ مخنیسی او وی والا داغه که سرک باشی کنه د نورو غون به سره کم تاوري یرا فلاتونه اله بلا چی دې فکر ته پام شو بام هم دا خبره کوله ها هم دا موضوع باندې چانو کنه یرا زوی ما فلاتونه خو خدې می دا ها زوی ما ورځه پی دې لیس فکر کې یو اعلان ورځنو د شمشاد قدر مند لیکل کو این جانب فلاتون لوانګای نن په دا موضوع چان کو چې په دا سرک په سر کې موټر درول کی کنه آفرین بځو ما دوستانو نن زمونږ د چان موضوع دا د سرک په منځ کې موټر ودرول ها نن غواړو چې په چان فرونه کې د تام دا موضوع چان کو زیو ما لوانګای سره د فلاتون زیو ما د خبرونه تر پای پورې لا ما سره ملګری او قرازه چې ورجو دا سرک دا سرک یار افلاتون راځه دلته خوم ډیر گاډي و یو السلام علیکم رو را السلام علیکم کاکا سلامونه راځه لکه د سیمخامخ دی خواته و درېګ دا راته و چې څنګه ولاړې دلته موټر ته ولاړې د سیمخامخ کمرې ته و درېګ د سیدا فریندې قربان دي شما خنو که خپکیږي نه ما ویلې چې یو څو پختنې وکم او د ټول نو مخ خو دې د خسته نوم راته و ولی هغه ما د کابیسا ولایت نجراب ولسوالۍ و چې دینګه بس قربان دي شما کاکا او کدارته وای چې دغه ولی دغه ځین ډریوران لکه دا و چې ته ګوري دغه د مرسیډیز دا ولی ځین ډریوران د سرک په منځ کې موټر و دري ښا او وروره بسې او دغه د سپرلې خته کوي او پورته کوي نو دا ته څنګه وای په دې نشته د انصاف به کې نشته د کنه دی خلکو کې عثمان سره کې زخبل و دې مان سره ته راغلی عمل ته ځین نشته گاډي ولاړ دي کنه ها یعنی هلته گاډي نو دلته راغلی او چیرته رواني ارزان قیمت ده خنو د غجن ډرایوران ولی د ټرافیک قانون چې د پزان باندې نه عملي کوي هم د شانت دي د سرک په منځ کې موټر کله کې ودرولي بس دی دی اول خدای ورته هدایت وکي او بل دا وطن دی د هر چاره د چلاړ شم د حالات دی لک زره کی دی خپل به دو ګوري چې څنګه چل دی سلاره کم ځای کې د سره کم ځای کې کم ځای کې سورلی جګه کې کم ځای کې کته کې نشته دا شه دا اوس دا سره په مې دا غره دا اوس به یو کاستر چې دی کنه او کنه او بس دا چې دی ورور ولاړ دی څوک پښتني ولم نشته ځکه چې دلت بس کله دلت بس کله او خو بیا ګوره کاکا دغه جین ډریوران چې سرک په منځ کې سکارلې د سپرلې خطا کوي او ځنې چې دی
بیا پورته کوي او ځنه خطه کوي ها مداراته وې چې دوی دغه ټرافیکی قانون نه دی خبر کبه پروايي کوي بی پروايي کوي ولی باندې خبر ځان په څلورو کړه دی اخلاص ارزه کې ودرېګه جګو ټټکا دی باندې خور سړی بیږي چې ولی دغه ځکه زه معلوم دی ته ودرېګه سورلی دی ځکه کبیر تکا تکا ولی من سره کې ځګه ټټه ها فلاتونه واخو دی ورې دی واخو ورې دی سبب خبره واخو یاره زه مو فلاتونه په دې دې سخ وخت کې دی गर्मी मोटर की मरीज भी दे मन सर की वलाड़ी स्वर लीजिए गई टिटई अगीत जंजाल बलता जंजाल मरीजानी دې سړک په مینس کې په مابین کې موټر ودري او دې په خپل سودا پسې لاړ لکه کور کې چې ولاړ دې کور کې روان دي دا راته وي چې هغه ته څه وینا هغه ته دا وینا ده چې ول خو به تر ابي کې کمزې کې گیر کې کلی سس لري ورنه وي خلی آفرین او بل اس نه به دې کینی موټر ته لری شي چې په ټولو مردا څه نه وی چری مکر او تاسو په خپل د کوم ستونزو سره د سړک په اثر باندې یعنی لاس او گریوانی لاس او گریوان دغه د شیو زینب بل زیته زی درې ساعت د باندې وزي چیرته دی کاری نشه رسیدلې دغه حالات د رودای نه کړه دا وای ګوره پځم وای ګوره چه با وای خدا ګوره دا په سړک په منځ کې جدي اور سوړلې خطه کا جګه کا خلاص دا نو وای چې شاته موټر کې به مریضي امبولانس را روان یو سا چیږي بس دی قرار خپل یا څوک سودا اخلي اسورلې جګي وټی یعنی بس ته وای چې دا هغه مریضم چې د خپل وخت باندې شپخانی نه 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 دې دې موټر ولا موټر د لاس او بالکل یره زه ما کاکا قربان دي شمه باندې دې زه منر سره دی ښا لاري نردا نری پختنی او نری خبرې وکړي بالکل دا به خیا فلاتونه نو خدای په معنی بده کاکا سره وکړه نو چه پیغام خو نه پیغام دا پیغام دی اول دې موټر وانانو نه چې خبرې برشي خپل کنه بیا تر ابيشته دي چې ورته کونج تک بیا بنو ګرځي بیا بجاړي ولا دولت دغه سي دی دولت هغه سي دی تخبل سره شه دولت جوړ دی خو ما چې څوک ټرافیکي قوانين نه مراتې زه ما بس یو مزر دی په بوت لیک بالکل او بالکل او یار کاکا سره خدای په معنی خدای په معنی کاکا یار یار زندہ باد دی مخالا بس دی کو پر مخالا زندہ باد دی یار مانه مې خبر شو په خپل کوم خواجه شو بس پوسه په پر موټر مې درنه ونی وی دادا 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 افلاطون راجا دلتم خلق ډیر ولاړ دی السلام علیکم ورور سلامونه السلام علیکم ورور راځه لګ دې مخ امخ دی خواته ودری غیر راځه داسه ودری غیر داسه د کمرې ته مخ امخ ودری غي دا راته و چې تاسو وخت وبمنی ځای کړه نه نه نو دا راته و چې چیرته روان وای کڅنګ او کور ته روان چیرته روان میدان ته روان وای نو د ټولو نمک کې خود دا خسته نوم راته و نوم می عبد الباسط د کابیسا ولایت د نجراب ولسوالۍ عبد الباسط ما ویل که خپه کېږي او چوپ وختنی و نه نه ولې خپه شو وختنی او کاکا تاسو نوم لمانو عبد الملك عبد الملك او عبد الباسط دا راته و چې پلار او زو خو بنې نه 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 غار مدار کابیسا سیدا عبد الباسط ورور کدار ته وی چې د سړک په مینس کې د موټر و درول کوم ستونزې را مینس تکي دا خو مشکله ډیر را مینس تکي ته یو مریضي یو څوک یو چیرته کال لري او لري زیا سفر ته رواني بالکل نو دا خلک چې د قانوني ترافیک ته نه مراته د ترافیک په خبره نه کیږي او چیرته بیا ترافیک ور سره خپل قانوني چلند کی زندابات بیا د ترافیک نه شکایت کوي ترافیک نه شکایت کوي بالکل شکایت کوي او دا ترافیک د سار نه چې د ماجیګره پورې دلته ولاړ خو د چار اخبار ولاړ د زمنګ استاد په اړه ولاړ دی چې سہولت را وخت منځ کې نو د دې خلکو ته بس دا را شروع را من په سر کې و درې ولی دا غځنه ډریوران کني دا ترافیکی قانون نه مانی چې کوم څه خبره نه مانی دی وی چې ولی دا ځین ډریوران چې دي کنه د ترافیکی قوانین نه مراتی د سړک په منځ کې چې د موټر و درې بالکل دا موټر ډریوران چې دي دا نه بلل دي روپی پیدا کی موټر واخلی رشکا واخلی زنده‌باد او هغه قانون څه پیژنی او بی قانونی څه پیژنی فکر دې نه دا زنده‌باد او دغه څه کار دا نو دا خلک نه وکړي قانون سره هم بلد نه دي
دغه زین ډیره وران چې ګوره باسي ته وروره ګوري کنه د سرک په منځ کې چې ده سپرلې پورته کوي یا ځنه یې خطه کوي کنه نو دا راته وای چې دا بے پرواہی کئی کنا دغه د ٹرافیکی د قانون نه خبر ول نه سر په سلا بے پرواہی کئ او د قانون نه خبر د جکلا غل انسان سوار کئ ورته زندہ باد د تاغه دیاله سوال سور د درس ور کئ هغه درس د دی وای پاغه په مخس کې نه ساتي مخس نه ساتي نه نه ساتي دا بس لسانس می واغه سو عزت ترافیک میار دغه درې ورته خې تر لسانس لري من ته دا قانون بیا نه مرامت قانون نه مرامت کنا بس دلته حساب کو سبای کی دے در پر سرامنډي وکی دغه کی دے چار بیرای راجک شاه موټر تا او مازی کر چ خل دی مامورین دی سو کورو تا د وظیفونه روان کنا بالکل بالکل بچ تور ته لاس ورکه واغه درته اشاره ز اشبلاقم کوي در نه لاړه ما جی گئی دیم نا اشبلاق او بیا او بیا چې کرا کی دی مونږ او ګوره بس په زور باندې کشکاږي سرک په هغه په داسار کې دی بس سیاست روان او چې ګورو را خال راځه چې زو خاص خبره را وره را چې دغه سپاس کړه دا عبدالمالک کا په داسین ډرایوران چې دی کنه ګوره دې سرک په منځ کې چې د موټر ودرې او په خپل سودا پسې لاړ شي دا راته و چې دغه تسوې نه لګي دی او ته ما چې دا دا بنې زکتی کوي خلکو ته تکلیف مو ورکوي اذیت مو ورکوي او خدای یو خبره بلم کوم در سره چې دې خبرې پوری با چې دا حکومت نه دا لوړ پوری چارواکي دین خبر کوي د سرک بغاړه غاڼې نه پریدم رشکی والا نه پریدم شخصي موټر والا نه پریدم دا ټول غریب خلکو دا شي نه شروع کړی دي سرک په مینس کې نه دی مینس کې نه بغاړه کې بيخي باغا بل په پارم کې و یو ځکه نه پریدي خو خیر غوډه پاره به ستګاوي جوړی کړی اړي به ورته بالکل بالکل خو سرک په مینس کې موټر و درول دا غیر قانوني دا غیر قانوني دا همدسه همدسه دا نو بس هغه خلکو ته څه ویناله لري چې دا رقم کارونه کوي نو وینا مې دارا چاول په ځان کې د لیورانو ته چې اصلاحات ځان کې راولي لږ زره خپل وجدان ته وګور یار سړی خپل ګریوان ته بس نو کوم قانون چور ته دولت ټاکلې ده پاګه باندې د خلکو ته احترام او کې خپل ځان ته قانون دولت ته احترام کی نو دغه پیغام ده او اخیری کې اول پیغام یې ده چې دغه باز خلک دا بس شین سار کې موږ دو منځو کو راځي شو را پاسې کو دې دانا سوار واغه ټوب دې سړک کې راځو کړی خدا خو بغه موټر کې جمع شي بس دا موټر کې جنازې ته په پاکو نه مراوار کې بس دغه نه مغه ده دا ګل سو په من خراب ای بس چې پکا د دې لا بلس پکا بس څو یار مونږ وای چې موټر ودرې هغه وای چې موټر چې ودرې نو نشوار ور سره را خوشي کې پلاټونه بس وای ما دې کی بس په دوبو می دې دوبای نو بس وای ما کاکا تاسو نه مننه عبدالباسط تاسو نه مننه تاسو نه مننه قربان شمانو کدي خوخه پلاټونه کاکا ته بغاړه ورکو غاړه ورکو کاکا زې ما دې کاکا نه دا دې کا دا دې دا کاکا السلام علیکم قربان د کندې ما خلا بیر تر اگرزو مکسرا پات شي افلاتونا ګور اتم چې د موټر دی سرک په مین کې ودر ډرن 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 دا والکا پر بر مکه ودر ته خدا خود موټر نه د خپل په خپل نه په خپل موټر راځه دلته خو السلام علیکم ورور سلامونه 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 ورور لګ دې مخامه خو درې غدې خسته دغه شان دي درته وې چې څنګه دغه سرک په غاړه ولاړې چیرته روانې کته بس لخير سره کور ته روانې خر ته غړي بس کارم خر ته روانې او کور ته کور ته روانې درته وې د ټول نمک خو د خسته نوم راته وې نوم فضل الرحمن رحماني ده رحماني چې ما ویل که خپکه غنې او څو پختنې وکما وکه په دواره سره وکما فلاتونه وکما ورځپی حاجه سیدا نو درته وې چې دغه سرک په منځ کې موټر ودرول دا کوم ستونزې را پیدا کړي دا سرک په منځ کې د موټر درېدل دا غیر قانوني کار ده ترافیک قوانینو نه خلاف کار ده او مثال زیاتره ډېر واره نه مثال سوالي خې دي سرک مابین کې خې دي دا ډېر غلط کار ده او که چېرته دوی مثال لار بندې او زیاتره موټر زیاتره موټر کې مثال کمرید امریز په خپل وخت شپخانی ته تر رسیدګی نه چکوال هغه مریض یاد صحت خسي هغه نورم رحماني سه په ولې د غزین ډریوران چې دي کنه د ټرافیکی قانون چې د پزان باندې نه مراتی د سرک په منځ کې موټر ودري
اغا دیاتر قوانین ترافیک سینا نہ مراتی اغا مثال لیسنس نہ لری او مثال پنزور دیات موٹر اوتومات موٹر چلاوانی جلاو ترغلی لا دی بل بل ولایت نہ رغلی ترغلی اغا دی خار نظم گڈوڑی لکه نور کشورون تلار سی پاکستان تلار سی لکه دوبئی تلار سی سعودی تلار سی اغا تب دغه موږ افغانان دغه قانون شاری تب دریگو پیادرو ب پیدنو سرک ب پیدنو او دته خپل وطن تراتی بیا سی قانون نه بیا قانون نه نو سری شاری ته دریگی او شاری کی مثال گوشه نه دریگی کذ سوالی واره په سرک ما بین کیو دریگم او دا غلط کار ده باید اته شاری کیو دریگی زګه کی باید و دریگی وا دی ورې دا خپل وخت نو دل زبیا خبر وکم یا رجب ما پلاتون دا جتوی ما چې دغه خکار کې بریک منی چا ورځپی ولی دغه ډریوران په خپل سر په چرای کې سوالی چې کوي په هر ځای کې دا دې ته ټرافیک قانون نه خبر دي که خپل سر په سوالی چې کوي کته کوي وی چې دا دې ټرافیکی قانون نه خبر دي کام داسې کوي ورور اسکار لې سپارلې پورته کا او کته کدي سرک په منځ دغه دیاتر سې دي ته ټرافیک قوانین نه خبر لسان ته نه اخی سم تا درته نه ویلې لا لسان په پیسو اخی ته لا دیاتر مثال لسان نه لري ای چې ما کور کې پاتې درته پاتې دا ټرافیک قوانین نه خبر کچې ته دوی ټرافیک قوانین نه خبر سي لسان واغلې اپ قانون برابر سي دوی بیا سرک مابین کې سوالی نه جګي او ډیروارانه دا اله چې مست دوی په سرک مابین کې باید سوالی جګ نه کی او کو سوالی ولاړې یو دیشته سورو لگ مخکراته یو دوه قدمه مخکراته او به ډیره د ډریورانو مشتخه چې د سرک په منځ کې موټر ودري او په خپل لار شي سودا پسې په دکان کې سودا اخلي دا راته وای چې دغه شانت ډریورانو ته څه وینا لري دغه دار کوم ډریورانو ته دا پیغام نشو ور د سرک مابین کې کدوې چې ته سودا اخلي با اول ته کوم پارکینګ پیدا کې پارکینګ نه سرک یو اړخته دی ودري کچې ته دوی مابین سرک کې ودري ډریور نه یار سمره کې ګلاره بنديږي مریض ته خلک عام خلک ته عام خلک ته تکلیف جوړيږي یعنی تکلیف ډیره تکلیف یاره باځه ما علي جوړ کو تاسو خدغه دي دي بس دغه دی ورور خبرې مو اورېدلې خاص په پیادارو کې ودروي کنه یعنی ورور خا ما پارکینګ کې ورته زوي په پیادارو کې ته ودرېږي خاص ته کنه خاص سیدا نو ورور باځه ما په چیرته د سیو غوخه کې ودروي چې خلکو ته ستونزه جوړ نه شي نو فلاتونه د رحماني صاحب نه ډیره مننه ډیره رحماني صاحب قربان دي شمه آفرین دې ډیره رحماني صاحب ته نه ما کړه دا ډیره رحماني صاحب قربانم شمه بالا غاړه مراکه دي دي بس بس خل زندہ باتی نو فلاتونا ورجو با سے پپل چھا باندے پپل چھا باندے ورجو راجا فلاتونا چیزو راجا چیزو راجا خدا غد دا تے سڑیا کھا کو با کھڑے جے رے پامان خدے پامان افلاتون راجا دلتم ډیر شوپر جا سلام علیکم کاکا سلام علیکم سړی مشه کاکا سلام علیکم کاکا راجا لګرا دی خو راجا خپن شي وخت وبم نی نی ولې واخد نی ولې چې موټر ډاکته خو خبره کا خدای ته ډریورې ها ډریورې موټر دې چیرته ولې موټر مې لاغلته خو کې و دې سرک په من سرک په من کې و ها دې ټول نمک خو دې دا خسته نمره ته و نو مې بختيار ها بختيار کاکا دا راته وای چې دې سرک په من کې موټر و درول کوم استون زیرا پیدا کړي ډېر استون زیرا پیدا کړي لار بندېږي موټر ټکرېږي نور پېخې کېږي مریض مړ کېږي نو دا تا ولې سرک په منځ کې موټر ودرولې هم دا چې سرک نه غاړې ته ودرولې نو دا سرک نه دی دا چی شي دی دا سر پرې سرک دی سرک مان نه سرک سرک کې ته ولاړې نو دا پرې سرک چی شي دا پرې دا زم د څه ودرې دوه د پاره د گاډو تم کې دوه د پاره دا د تا قانون خپل دی کوم ځای دی وټاک کنه زنده‌باد بختيار کا قدرت وای چې ځین ډېر وران چې دی کنه داغه د ټرافیکي قوانين چې د پځان نه مراتي د سرک په منځ کې موټر ودرې لکه داته هغه ډېر وران نه دی کنه لکه تاسو زه یا ډریور نه ما ماما بختيار کاکا پخپل وی ښا وا دی ورې دا وا دی ورې در کنه دا ځنې خلک د سرک مابین کې موټر دروي او بيغام ودرې بیا سرک سودا خلی لاره کې ها یعنی سودا خلی ټرافیک جمع کیږي کنه ها دا راته و چې ستونزې پیدا کوي او ستونزې په خلکو ته څه وینا لږه دغه ته هم چې بس په دغه ته پامو کې خلکو ته مشکل نه پیدا کوي لار دې نه بندي وا دی ورې دا او بختيار کاکا چې د خه مشکلات جوړ هغه خه مشکلات جوړ یعنی ژوند دې دی
یعنی پټی خو نه ولا نه کار خبره یعنی خپل دا غدار څو ولار دي بالکل ولار دي صحیح ده یعنی قربان خدای ځین ډریوران لکه د تا پشان دي بختیار کاکا صحیح ده بس د سرک په منځ کې سورلې پورته کوي لکه دا تا چې پورته او د سرک په منځ کې خطا کوي نو دا راته و چې پدې کې ګرم څوک دي ګرم ډریور ده کنه او کنه پوسټ ګرم او زه ګرم مکه ګرم خو منی خو بیا دی ولې و درولې نو څو کو مجبوریت ته کنه خانو خیر ده کنه ګوره کاکا قربان دي خلکو ته ستونزې پیدا کیږي کنه داسې مکه وکړه نو خو خلکو ته ستونزې خو ځان ته هم غم کې کنه چې ځان یې چې ته ودرې نو خو خدای نه خواسته دا ټرافیک ولا راشي درته دا شهر پنچر ارزان قیمت ټول لسکونه ولا دی خدای مونږ پیسې ورکاو شروالي ورکاو ته کاغذونه ورکاو هغه به کاغذ دی هغه غون سرک نیول مونږ ضروري چې ځو ځکه ودرې پیسې نه ته چې پیسې ورکې دي مطلب دا دی چې سرک پمې چې څوک نه ورکې هغه ولاړې دي مونږ خو ورکاو پیسې وای اورې یعنی بس ته اجازه شته ما ته خو اجازه شته پیسې ورکوم چې هغه نه ورکې په سرک ولاړ دي نو موږ ته ډریوران ته څه وینار لري په شمول دي ته چې سرک پمې کې موټرې ودرې هغه خپل سودا نه نه دی ودرې سودا موټر دی پارکینګ کې ودرې به دی سودا والی وا کنه خو ته په سرک پمې کې ودرې زه خو سوال نه وړم زه خدمت کوم ایسے سے خدمت کو مخا یعنی ژوند لاس ما چو لاس ما او کا کا قربان دي سم یو خودی سرک دی میں مینس کی دغه موټر ودر ور بل خوا ته لاسونه اچا خوا دی خوا دا مکوا نو کا کو رئیس تا رئیس یری بختیار کا کان ډیره مان نه سره ژوند دی پچو کا مخا لا مخا لا زنده دې ته نام مخ دې پکوله ولې دو پکونه نری خبره خبره یرا زو ما فلاتونه رازه چی زو زو رازه افلاطون راځه دلته یو استاد ولاړ دی کدی خوخه دی استاد سره السلام علیکم استاد جان سلامونه سلامونه مهرباني وکړه کله راخته شي صحیح ده قربان هم شمه ډیر زیات بخنه غواړه ما چې زحمت هم درک درته ژوند دي وای افلاطون راځه غي خواته ودرېګا خنو دې ټول نمک خو دې دا خسته نمراته وای زمانم نور زمان محمدی دا نور زمان محمدی نو محمدی زه ما ویل که خپکه کنه او څو پختنی وو و کوله نو واخه دې دا افغان دی پکینی نه دی نو کدارته وای چې د ډرایوران چې دی کنه دغه دې دغه د موټر په منځ کې چې د سره کودري او د ټرافیکي قوانین نمراته چې دا ولی بس خو دا ځینې بس ناپوهي ده نو ناپوهي ده بالکل ناپوهي ده نو خو دلته خو تم نن پکې ولاړې که څنګه چې بس دغلته زه یو پنځه منټه چاته ودرېدم وایي چې راځو نه غږ پاره او ما ویل چې هغه راځي نه څو پورې به دا موټر لګي اخشي نو وا خو دې ورېده فلاتونه کنه او ما ورېدل سم یو پښتنه وکړه یاره زه ما فلاتونه دې مو دا پښتنه ده کنه چې په سرک باندې موټر ودرېدل څومره ستونزې رامنځته کیږي دی وایي چې دا کوم ستونزې رامنځته کوي چې د سرک په منځ کې موټر ودرېږي حادثه منځته کیږي آفرین زنده باد حادثه رامنځته کیږي او به دا ځینې ډرایوران چې ته ګوري وروره ګوره بل د سرک په منځ کې به موټر ودرې او دی به سودا پسې لاړ شي کنه نو او بس وروره خلکو ته به ستونزې پیدا کوي ټرافیک به جمع شي دا راته وایي چې هغه خلکو ته څه وینا لري دا څوک چې د سرک په غاړه باندې موټر ودرایي باید چیرته پارکینګ ته بوزي که چیرته سودا اخلي واده ورې د ودې د لپاره باید پارکینګ ته بوزي او باید خلکو ته ستونزې رامنځته او که ګوري چې چیرته دا چارایي بند شي یا مثلا سرک بند شي او یو ناروغي او ناروغ هم په وخت باندې شپخانه ته نه رسول کی نه رسول کی لار بندې په دې وجه نه رسول کی بس دا خدای ورور مخې خبره وکړه کنه زوی ما بس وی چې لار بندیږي خو بیا هم زه استاد سوي ما چې خیر دغه د تاله خوانه کو کله لار بند شو ته باید لار بند نه کی صحیح ده او باید د نورو ډرایورانو ته وای چې و وروره دا د سرک په منځ کې موټر ودرول دا ښه کار نه دی ځکه چې لار بندیږي
ستونزی خلکو ته پیدا کیږي خلک چې دی تګ را تک نشي کولای او د نورو دغه د موټرو د مخنیویم کیږي چې هغوی چیرته ځي او راځي همداسې دا کنه یاره بازو مفلاتونه بازو مغاړه ورکه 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 ما ته چیرته غاړه ورکه دا غاړه ته ورکه ماما ته مغاړه ورکه ماما قربان غاړه راکه زنده نو فلاتونه ډیر زیات ستړي شو زم ستړي شو د ما پکېږي ډیره مننه مننه نو زه به ما ورزم یو مچو کدي ما خاله بس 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 خوګ دې خوګ دې سره نو زه هم راځم چې فلاتونه ستړي شو ما ته هم نور شي چې دا مخ ته ورشو لګ مخ کې ورشو راځه چې خالک بیا چې زه لونګی او افلاطون بیا یو ځای کیږو په چاڼ خپرونه کې بل موضوع تاسو ته وړاندې کوو تر هغې په پاک لاس پارم د خدای په امان راځه چې نه داسې راځه لیدلو مو مننه.